د قرآن کریم د ترجمې 102 درس او د العمران د سورت 128 آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ښه پوهېدلو دپاره د یو څه معلومات ذکر کول ضرور دي. د احد په غزا کې مسلمانانو ته ډیر تکلیف ورسېدو. 80 تنه لوی صحابه کرام رضی الله عنهم د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه په شمول شهیدان شو. هندي د ابو سفیان ښځې د حمزه رضی الله تعالی عنه پوزه او غوږونه غوڅ که، ګېډه یې ورته څیرې که، جګر مبارک یې ترې راوښکلو او په خوله کې یې وجولو. او د محمد صلی الله علیه وسلم غاښونه مبارک شهیدان شو. د زغرې کړۍ یې ماته شوه او په مخ مبارک کې ننوته او مبارک تندی یې زخمی شو او پښه مبارکه یې وښویېده. هغه مبارک صلی الله علیه وسلم ولوېدو او بېهوشه شو. لږ وروسته چې په هوش کې راغی نو په دغه وخت کې د ده د مبارکې خولې نه دا جمله ووته: هغه قوم به څنګه فلاح او کامیابي ومومي چې د خپل هغه رسول مخې په وینو سور کو چې هغوی ته د الله تعالی جل جلاله طرف ته دعوت او بلنه ورکوي. نو محمد صلی الله علیه وسلم د مشرکانو څو نامورو متجاوزینو ته د ښېرا کولو اراده وفرمایله. نو دا آیات نازل شو: بسم الله الرحمن الرحیم. لیس اے محمد صلی الله علیه وسلم نشتا لکه تا ته من الامر په دې کار کې شیء هیڅ اختیار، یعنی دا د الله تعالی اختیار دی. او یتوبه یا به هغه جل جلاله مهرباني وکي علیهم په دوی باندې، یعنی د توبې کولو توفیق به ورکي. او یعذبهم یا به هغه جل جلاله عذاب ورکي دوی ته. فانهم ځکه چې دوی ظالمون ظالمان دي. ولله او خاص د الله تعالی دی ما هغه څه فی السماوات چې په اسمانونو کې دي، وما او هغه څه چې فی الارض په ځمکه کې دي. یغفرو هغه جل جلاله بخنه کوي لمن چاته یشاء چې هغه جل جلاله غواړي. ویعذب او هغه جل جلاله عذاب ورکوي من یشاء څوک چې هغه جل جلاله غواړي هغه ته عذاب ورکوي. والله او الله تعالی غفور بخونکی رحیم او مهربان دی. یا ایها الذین آمنو ای هغو خلقو چې ایمان راوړی دی، ای مؤمنانو، لا تأکلو تاسو مخورئ الربا سود
اضعافا مضاعفة دوچنده واتقوا او تاسو وویریږئ الله د الله تعالی څخه، یعنی د الله تعالی نه وویریږئ او سود مکوئ، لعلکم د دې دپاره چې تاسو تفلحون کامیاب شئ، چې د دوزخ نه خلاص شئ او جنت ته لاړ شئ. واتقوا او وویریږئ النار د اورنا، التي د آغه اورنا اعدت چې آغه اور تیار شوی دی للکافرین د کافرانو د پاره، یعنی چې د قرآن کریم دا آیات نه مني او سود کوي. واتویعوا او تاسو اطاعت کوي الله ته الله تعالی والرسول او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، لعلکم د دې دپاره چې په تاسو ترحمون رحم وشي. وسارعوا او تاسو تعدی وکئ، چالاکی وکئ، الى مغفرة بخنتا من ربکم د رب دستاسو، وجنت او تعدی وکئ جنت تا، عرضها چپلنواله د اغی جنت، پراخواله د اغی جنت، السماواتو د اسمانونو، والارض او زمکی په اندازه ده، اعدت چې تیار شوی ده اغه جنت للمتقین د متقیانو د پاره، الذین متقیان آغه خلق دی، ينفقون چې مصرف کوي، ينفقون چې مصرف کوي د الله تعالی د رضا د پاره، فی السراء په خوشحالی کې، والضراء او په تکلیف کې، یعنی که مالداری او که غریب د الله تعالی د رضا د پاره مصرف کوي چې څه یې وسه کیږي. والکاظمین او بل د متقیانو صفت دا دی، والکاظمین او زغمون کی، الغیظ د غصې دی، یعنی سره د قدرته غصه زغمی. والعافین او د بل صفت د متقیانو، والعافین او عفو کون کی، عن الناس د خلق دی. والله او الله تعالی يحب خوخوي المحسنين احسان کون کی. والذین او بل صفت د متقیانو دا ده، والذین او متقیان آغا خلق دی، اذا کلچی فعلو اغوی وکړي، فاحشتن یو بی حیائی، او یا ظلمو اغوی ظلم وکی یو گناه وکی، انفسهم پخپلو زانونو، ذکر الله اغوی الله تعالی یادوی، فاستغفروا او دوی بخنه غواړي، لذنوبهم تخپلو گناهونو د پاره، ومن
او څوک دی یغفرو چې هغه بخي الذنوب گناهونه الا الله پرته د الله تعالی نه هیڅ څوک نشته، یعنی پرته د الله تعالی څخه هیڅ څوک د چا ګناه نشي بخلی. ولم یصروا او هغوی همیشوالی نه کوي، یعنی متقیان هغه خلک دي، دا بل صفت دی چې ګناه وکي په خپله ګناه باندې همیشوالی نه کوي، توبه وباسي او بیا ترې نه ځان ساتي. ولم یصروا او همیشوالی نه کوي علی ما په هغې ګناه باندې فعلو چې دوی یې وکي، یعنی چې ګناه وکي نو تکرارا یا بیا بیا هغه ګناه نه کوي، بلکې توبه وباسي او نور ترې ځان ساتي. وهم یعلمون او دوی پوهیږي. اولئک دغه خلق جزاؤهم بدل د دوی مغفرتون بخنه ده من ربهم د خپل رب د طرفنا، وجنات او جنتون دی تجری چې بهیږي من تحتها د اغي جنتون لاندې الانهار ویالی نهرونا خالدین دوی به همیشه وي فیها په دی جنتونو کې. ونعم او خدای اجر بدل العاملین د عمل کوونکو. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.